په جرمني ژبه کې دغه دوه سوالونه او ځوابونو ته یو ځل پام وکړئ. Wohin gehst du? Ich gehe in die Stadt. Wo bist du? Ich bin in der Stadt. ولې په دغه دوه ځوابونو کې په یو کې in die Stadt یعنی اکوزاتیف حالت راغلی او بل کې in der Stadt داتیف حالت. راځئ په دې خپرونه کې راسره 9 دانې ویکسل پریپوزیشنونه یا بدلیدونکي پریپوزیشنونه زده کړئ. هغه پریپوزیشنونه چې کله د داتیف حالت او کله هم د اکوزاتیف حالت ښیي. په همدغه ډول باندې یو څو اړین فعلونه چې له دغه پریپوزیشنونو سره ډیر زیات کارول کیږي هم د پوره معنا او مفهوم سره زده کولی شئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ویکسل پریپوزیشنونه بدلیدونکي پریپوزیشنونه په جرمني ژبه کې څو دانې پریپوزیشنونه دي چې ځینې داتیف حالت جوړوي، ځینې اکوزاتیف حالت جوړوي. هغه موږ په تیرو خپرونو کې تشریح کړي دي. لینکونه یې لاندې درته د ډسکرپشن په برخه کې ږدمه. د دوی په منځ کې 9 دانې داسې پریپوزیشنونه دي چې هغه کله داتیف او کله هم اکوزاتیف حالت جوړوي، یعنی بدلیدونکي دي، حالت بدلیدونکی ده. دغه پریپوزیشنونه په دغه لاندې ډول باندې دي: in، an، neben، auf، über، unter، vor، hinter او zwischen. in په معنا دی په دننه کې یا دننه ته. an څنګ ته یا څنګ کې. neben هم خوا کې یا څنګ کې معنا ورکوي. auf په سر باندې. über له پاسه. unter لاندې. vor مخې ته یا مخ کې. hinter شاته او zwischen منځ کې معنا ورکوي یا د دوو شیانو مابین کې. راځئ چې په یو مثال کې د دغه معناګانې تاسو ته در وښیم. دلته له ما سره یو دانه قلم او یو دانه کوچنی کتاب ده. د دغه دواړو ترمنځ څه ارتباط ده یا د موقعیت ترمنځ یې څه ارتباط ده په دغه ویکسل پریپوزیشنونو باندې ښیو. in قلم یې منځ کې ده، د ان پریپوزیشن ښکاروي. ان څنګ ته چې ورسره نښلېدلی وي، چسبېدلی وي. neben څنګ ته چې ورسره چسبېدلی نه وي. auf له پاسه چې په ایښی وي ورباندې. über له پاسه چې ورسره چسبېدلی نه وي، تماس ونه لري ورسره. unter لاندې. vor مخې ته. hinter شاته او zwischen په منځ کې. زه د دې قلم او د کتابچې منځ کې یم. zwischen. سمه ده. درځئ چې په تفصیل سره د هر یو پریپوزیشن جلا جلا زده کړو. لومړی in. دا پریپوزیشن لکه څنګه چې مخکې مې وویلې دغه ټول پریپوزیشنونه د ان په شمول هم اکوزاتیف حالت او هم داتیف حالت جوړوي. د اکوزاتیف حالت چې کله جوړ کی د wohin سوال ته ځواب ورکوي. wohin کوم ځای ته معنا ورکوي پلوس اکوزاتیف ده. او کله هم چې د داتیف حالت جوړ کی بیا د wo سوال ته ځواب ورکوي. wo په معنا د کوم ځای کې. دغه مثالو ته پام وکړئ. ich gehe in die Stadt. زه ښار ته ځم. wohin gehe ich؟ چیرته ځم زه؟ in die Stadt ښار ته. wohin چیرته؟ in die Stadt ښار ته. دا سو اکوزاتیف حالت. دغه شتات په نومیناتیف حالت کې دی شتات ده، په اکوزاتیف کې هم دی شتات پاتې کیږي. یا ich fahre in die Stadt. زه ښار ته ځم یعنی موټر کې ځم یا موټر ورچلوم. ich bringe dich in die Stadt. زه تا ښار ته بیایم. په دغه درې واړو جملو کې د موقعیت تغییر یا عمل باندې ډیر تاکید کیږي چې څه عمل تر سره شوی. ښار ته د تګ عمل تر سره شوی. خو دې خواته د نور جملو ته پام وکړئ. ich bin in der Stadt. زه په ښار کې یم. په دې جمله کې اوس زما موقعیت باندې تاکید کیږي، نه زما په عمل باندې. عمل نه ښکاره کوي. نو دلته داتیف حالت کارول کیږي. هر هغه جمله کې چې عمل ښکاره په عمل باندې څرګندونه کېدله
هغې ته موږ اکوزاتیف حالت کارو وروسته له دغه ویکسل پریپوزیشن نه. او که چیرې موقعیت یې ښکاره کوو نو بیا موږ داتیف حالت کارو. Ich bin in der Stadt. زه ښار کې یم. Wo bin ich؟ زه چیرته یم؟ In der Stadt. بل مثال Ich lebe in der Stadt. زه په ښار کې ژوند کوم. په دې جمله کې هم تاسې وګورئ چې زما دغه موقعیت ښکاره کوي چې په ښار کې ژوند کوم. تاکید په موقعیت باندې ده. نو داتیف حالت کې په همدې ډول Ich arbeite in der Stadt. زه په ښار کې کار کوم. دلته هم زما موقعیت تغییر نه دی کړی. همدې ښار کې هم کار کوم. له بلجې نه ښار ته نه راځم. که له بلجې ښار ته راسم بیا نو اکوزاتیف حالت کاروم. خو همدې ښار کې هم کار کوم. داتیف حالت. Ich arbeite in der Stadt. په دې هیله چې سر مو پې خلاص شوی وي. خو راځئ په عملي ډول باندې هم یو بل مثال درته کار کړم. دې مثال ته پام وکړئ. زه دا قلم د کتاب منځ کې ننباسم. دا یو عمل ده که نه؟ Ich stecke den Stift in das Buch. زه دا قلم د کتاب کې دننه کوم یا چوخ کوم. دلته تاکید په عمل باندې ده. اوس که زه د دې قلم او کتاب په اړه باندې خبرې وکړم وایم چې der Stift ist in dem Buch. دا قلم په کتاب کې ده. عمل نه ښکاره کوي. د قلم موقعیت ته نه ښکاره کوي. دلته داتیف. که عمل ښکاره که اکوزاتیف، که موقعیت ښکاره که داتیف. د اکوزاتیف او د داتیف یا د عمل او د موقعیت د ښکاره کولو لپاره له دغه دوه آیکنونو کار اخلم. لومړی چې د دې خواته دغه سپین آیکن چې نفر منډې وهي یا حرکت کوي دا عمل ښکاره کوي او د بلې خواته سپین نفر چې ولاړ ده جای په جای دا موقعیت ښکاره کوي. نو په یاده مې عمل اکوزاتیف، موقعیت داتیف. بلې خبره ته مو پام وي چې دغه ان چې کله له داس سره یو ځای سي ادغام کیږي. انس کیږي. ان داس بوخ کیږي انس بوخ. خو دواړه حالتونه یې کارولی سو، ستونزه نه لري. همدارنګه که ان له ډم سره یو ځای کو یا ادغام کو کیږي ام. Der Stift ist im Buch. بل پریپوزیشن ده ان. ان څنګ ته یا کې چې ورسره تماس ولري. صحیح ده؟ لکه دغه دوه تصویرانو ته تاسې پام وکړئ. په لومړي تصویر کې یو نفر ده یو عکس په دیوال کې راځړوي. دغه د عکس د ځړولو د تصویر د ځړولو عمل ترسره کوي. دا یو اکسیون ده، عمل ده یعنې. ویلی سو hängt ein Bild an die Wand. هغه راځړوي یو تصویر په دیوال کې. دلته دی وند اکوزاتیف حالت ده ځکه چې دغه عمل باندې تاکید کیږي. دا سړی عمل ترسره کوي. صحیح ده؟ wohin چیرته؟ wohin hängt ein Bild؟ چیرته هغه یو عکس راځړوي؟ an die Wand دیوال کې. خو دغه بل تصویر ته وګورئ نور نو سړی نسته په دې کې. اوس دغه عکس په دیوال کې راځړېدلی ده. Das Bild hängt an der Wand. دا تصویر په دیوال کې راځړېدلی. دلته تاسې عمل وینئ؟ نه عمل نسته. دلته موقعیت ښکاره کوي. موقعیت یا پوزیسیون. نو موقعیت لپاره موږ داتیف حالت کارو. An der Wand. Wo hängt das Bild؟ ځواب ده an der Wand. دغه ان هم چې ده کله چې له داس سره یو ځای سي انس کیږي او کله دم سره یو ځای سي ام کیږي. hängen دلته یو ډیر جالبه فعل ده. hängen هغه حالت یې چې عمل ښکاره کوي. راځړول معنا ورکوي. یو شی راځړوي. او بل hängen راځړېدل معنا ورکوي. ظاهري ډول باندې دا دواړه فعلونه په یو ډول دي. خو که تیر حالت یې وګورئ بیا لږ څه تفاوت کوي. لکه د درېمګړي کس لپاره یعنی د ES لپاره په پریزنس کې کیږي hängt. په پریتریتوم کې کیږي heng. په das perfekt کې کیږي hat gehängt. دغه بل یوې چې hängen راځړېدل معنا ورکوي. دا په پریزنس کې کیږي hängt. په پریتریتوم کې کیږي heng
او په das perfekt کې کېږي hat gehangen. راځئ د مثال کې کار وکړو. hängen راځړول لومړی حالت دی. hat das Bild an die Wand gehängt. هغه د عکس په دیوال کې راوځړاو. په دې بل حالت کې das Bild hat an der Wand gehangen. دغه عکس په دیوال کې راځړېدلی. په دې هیله چې د دغه دواړو فعلونو په توپیر پوه سوي یاستئ. neben ترڅنګ معنا ورکوي. wohin اکوزاتیو کېږي. stellt das Sofa neben den Tisch. هغه دا کوچ د میز څنګ ته دروي. neben den Tisch اکوزاتیو حالت کې راغلی. das Sofa steht neben dem Tisch. دا کوچ د میز څنګ ته درېدلی ده. په دې جمله کې اوس موقعیت ښکاره کوي د کوچ. دا کېږي wo یا داتیف. اوس دغه stellen درول معنا ورکوي. stellen درول کېږي stellt, stellte, hat gestellt. او stehen درېدل معنا ورکوي. steht, stand, hat gestanden. بل preposition ده auf. د auf wohin یا اکوزاتیو حالت په دغه ډول ده. ich lege das Buch auf den Tisch. زه دا کتاب د میز په سر ږدم. auf den Tisch د میز په سر. den Tisch اکوزاتیو حالت کې ده. ولې اکوزاتیو ده؟ ځکه چې عمل ښکاره کېږي په دې جمله کې. زه دغه عمل ترسره کوم. legen ایښودلو معنا ورکوي. ایښودل یا کېښودل. legt, legte, hat gelegt. wo یا داتیف حالت کېږي. das Buch liegt auf dem Tisch. دا کتاب د میز په سر پروت ده. دلته نو موقعیت ښکاره کېږي. liegen په معنا د پروت اوسېدل. legen ایښودل خپله یو عمل ده. خو liegen عمل نه ده، یو موقعیت یا حالت ده. پروت اوسېدل. liegt, lag, hat gelegen. بل preposition ده über په معنا د یو څه له پاسه. wohin یا اکوزاتیو حالت کېږي. die Katze springt über den Fernseher. پیشو د تلویزیون له سره ټوپ کوي. د پیشو عمل ښکاره کوي چې د تلویزیون له سره ټوپ کوي. موقعیت یې په یو کې ده. د تلویزیون په موقعیت ټوپ کوي. صحیح ده. دلته اکوزاتیو حالت کاروو. که سوال پوښتنه کوو څنګه سوال کېږي. wohin springt die Katze. بېشکه چېرته ټوپ کوي. ځواب über den Fernseher. د تلویزیون له سره. wo یا داتیف حالت یې په دې ډول کېږي. die Katze spielt über dem Fernseher. پیشو د تلویزیون له پاسه لوبې کوي. دلته دغه د شپیلن فعل یا د لوبو کولو فعل تغییر د موقعیت نه ښکاره کوي. دغه پیشکه په یو موقعیت کې لګیا ده. د تلویزیون له پاسه لوبې کوي. کله چې د موقعیت تغییر نه وي راغلی داتیف حالت کارول کېږي. یا بل مثال. ich hänge eine Lampe über den Schreibtisch. زه د میز له پاسه یو څراغ راځړوم. دلته د ما دغه عمل ښکاره کېږي که نه. د څراغ راځړولو عمل. نو اکوزاتیو حالت مې کار کړی. eine Lampe hängt über dem Schreibtisch. د میز له پاسه یو څراغ راځړېدلی. دلته موقعیت ښکاره کوي د څراغ. نو داتیف. بل preposition ده unter. wohin یا اکوزاتیو حالت کېږي. die Kinder wollen unter den Baum gehen. ماشومان غواړي د ونې لاندې لاړ شي. gehen تګ. په یو ځای کې دي دا ماشومان، اوس غواړي د ونې لاندې لاړ شي. عمل ښکاره کېږي دلته. صحیح ده. unter den Baum. اکوزاتیو حالت. gehen تللو ته وایي. د wo یا داتیف حالت یې. die Kinder wollen unter dem Baum spielen. ماشومان غواړي د ونې لاندې لوبې وکړي. دلته نو unter dem Baum د ونې لاندې غواړي لوبې وکړي.
همالته یو موقعیت کې د ونې لاندې موقعیت یې تغییر نه کوي، همالته لوبې کوي، نو دلته داتیف حالت کارول کیږي. که سوال پوښتنه وکړو wo wollen die Kinder spielen؟ چیرته ماشومان غواړي لوبه وکړي؟ ځواب unter dem Baum، د ونې لاندې. شپیلن په معنا د لوبې کول. دا دواړه فعلونه مشهوره دي، حتما ستاسو زده دي. بل پریپوزیشن ده vor. vor په معنا د مخکې یا مخې ته. wohin یا اکوزاتیف مثال یې ده ich setze mich vor dich، زه ستا مخې ته کینم. دغه جمله که کلمه په کلمه معنا کو داسې ویل کیږي ich setze mich، زه مې ځان کینوم، vor dich ستا مخې ته، داسې معنا ورکوي. setzen کیناستلو ته وایي، عمل ده، اکسیون ده setzen. er setzt، er setzte، er hat gesetzt. داتیف یا وی کیږي ich sitze vor dir، زه ستا مخې ته ناست یم. دلته نو فعل فرق کوي، sitzen په آی باندې یا په ای باندې لیکل سوی وبښئ. دلته ناست اوسېدل معنا ورکوي چې موقعیت ښکاره کوي. er sitzt، er saß، er hat gesessen. hinter، hinter یعنی شاته. اکوزاتیوی کیږي oh nein eine Maus ist hinter den Kühlschrank gelaufen. oh نه یو موږک د یخچال شاته منډه کړه. laufen په معنا د منډه وهل. er läuft، er lief، er ist gelaufen. داتیف حالت یې په دغه ډول کیږي schau mal es gibt eine Maus hinter dem Kühlschrank. وګوره د یخچال شاته یو موږک ده. wo چیرته؟ یخچال شاته. wo gibt es eine Maus؟ ځواب ده hinter dem Kühlschrank. es gibt یوه اصطلاح ده چې ډیره زیاته کارول کیږي او موجودیت ښیي. gibt د geben له فعل نه راخیستل سوی ده. geben په معنا د ورکول، خو په دې اصطلاح کې ورکول معنا نه ورکوي. es gibt یعنی هلته ده یا موجودیت د یو څه ښکاره کوي. es gibt eine Maus، یو موږک ده دلته. گذشته کیږي یا تیر مهالی کیږي es gab. او وروستی پریپوزیشن ده zwischen. اکوزاتیف کیږي wer hat das Heft zwischen die Bücher gesteckt؟ چا دا کتابچه د کتابونو منځ کې چوخ کړي؟ zwischen die Bücher، die Bücher کتابونه. stecken په معنا د دننه کول یا چوخول، عمل ده. er steckt، er steckte، er hat gesteckt. داتیف حالت یې په دغه ډول کیږي warum hat das Heft zwischen den Büchern gesteckt؟ ولې کتابچه د کتابونو منځ کې چوخ شوې ده یا بنده ده؟ den Büchern د die Bücher داتیف حالت ده. stecken په دې حالت کې بند پاتې کېدل معنا ورکوي. er steckt، er steckte، er hat gesteckt. هیڅ توپیر نه کوي له هغه stecken سره چې عمل ښکاره کوي. دا stecken چې حالت یا موقعیت ښکاره کوي هیڅ توپیر سره نه لري. یوازې توپیر یې موږ په جمله کې پې پوهېدلی سو. نو دا ول ویکسل پریپوزیسیونن یا بدلیدونکي پریپوزیشنونه. په دې هیله چې دا مو زده سوي وي او ذهن کې مو ناست وي. زما په آن باندې چې دا لږ مغلقه موضوع ده، په خلاصه ډول درته وایم هر هغه جمله یا هر وخت چې تاسې غواړئ یو عمل ښکاره کوئ د دغه پریپوزیشنو په استفادې سره، نو تاسې د اکوزاتیف حالت کاروئ. او که غواړئ چې موقعیت ښکاره کوئ او ستاسې د فاعل موقعیت له یو ځای نه بل ځای ته تغییر نه کوي، په یو موقعیت کې پاتې وي، هغلته تاسې داتیف حالت کاروئ. په دې هیله چې یو څه مو له دغه ویډیو نه زده کړي وي. تاسې کولی شئ دغه ویډیو بیرته له سره وګورئ او ځینې برخو نه سکرین شاټ واخلئ او یا یې په کتابچه کې نوټ کړئ او ځینې پریپوزیشنونه او هغه فعلونه چې په دغه ویډیو کې کار شوي دي په دې باندې تاسې خپله هم جمله کار کړئ. ځکه د زده کولو یو راز هغه دا ده چې تاسې خپله تمرین وکئ او خپله یې ولیکئ، په هغه صورت کې زده کولی شئ.
نو هیله لرم چې دغه ویډیو ستاسو د پام وړ ګرځېدلی وي. له یاده مه باسئ چې دغه ویډیو له خپلو ملګرو سره شریکه کړئ، لایک وکړئ، لاندې راته کمنټ ولیکئ، خپل نظریات، خپل سوالونه ولیکئ ترڅو دغه ویډیو نورو خلکو ته هم ورسیږي. تر بلې خپرونې او تر بل درسه پورې تاسې په لوی او بخښونکي خدای سپارم.